چې ناره د ان الحق ترې نه راوځي هغه خوله نه ده چې حق ترې نه راوځي. منکر نه یم، ما اقرار په ژبه کړی، دا اقرار مې په څو وار په ژبه کړی، ما د خپل عزت په سر کړې سودا ده، دا سودا مې بیخي کړې ناروا ده. زه قاتل د خپل وطن یم، لویه خدایه پوراوړی د هر تن یم، لویه خدایه لوی فاسق یم، منسک یم، خیانتګر یم، جوارګر د خپلې خاورې سوداګر یم. قسم نشم شرمولی به قرآن یم ربه، زه په خپلو کړنو پښیمان یم، مشهوره له دهلي تر اصفهان یم. د اسیا زړه کې پروت لوی افغانستان یم، بیا به نه کوئ دا بیا تېروتنې، سر مو ټیټ کړئ له خدای وغواړئ بخښنې. غلطي د یو غنم لپاره خیر ده، د هوا او د آدم لپاره خیر ده. خیر د یو بل ته له څو خبرو تیر شئ، لکه ورونه له یو بل را چارپیر شئ، ټول راټول شئ، لاس په لاس اوږه شئ، پر یو بل باندې غره شئ او جوګه شئ. زیاتي ختمه د نفرت دغه لړۍ کړئ، سره نیمه دا د خپلې خولې مړۍ کړئ. پاس نظر وکوئ یو خالق تعالی ته، ښکته وګورئ محمد رسول الله ته. له کلونو له پیړیو مسلمان یم، زه قسم خورم چې ټینګ په خپل ایمان یم، مشهوره له دهلي تر اصفهان یم، د اسیا زړه کې پروت لوی افغانستان یم. زه قسم خورم چې ټینګ په خپل ایمان یم، مشهوره له دهلي تر اصفهان یم، د اسیا زړه کې پروت لوی افغانستان یم. د 15,000 کالونو تاریخچه یم، د رازونو تر شا پټه خزانه یم. په سینه کې مې بهیږي لوی سیندونه، راکې پټ دي جواهر رنګ رنګ لالونه. په وجود له جګو غرونو برخمن یم، په ښکاره زه سردردی د خپل دښمن یم. د غروخان د غیرت کړنو نه خبر کوي، د چانګیز د مرګ خبر په لاس کې ورکوي، چې د خدای په قدرتونو څوک ریا کوي. ستر تاریخ د احمدشاه ورته ګویا کوي، ضرورت به د زنګ نوي مسکال ورکوي، یو وړوکي شان نامه د خوشحال ورکوي. مشهوره له دهلي تر اصفهان یم، د اسیا زړه کې پروت لوی افغانستان یم. آرام مې پرېږدئ څو شعرونه په مورچلو لیکم، حالات جوړ نه دی چې په سرو شونډو غزلو لیکم. د ګودر غاړه شور ماشور یاد کم، منګی یاد کم، زلفې پیچکې یا په سپین ټټر زنډی یاد کم. پر شا که پاتې یو خو نور په مخه تلل غواړو، له نړیوالو سره ښه تعامل کول غواړو. هو یو پوره نوي پسې نورې سپارښتنې ورکوي، کار هغه نه دی چې عملا نوي ژمنې ورکوي. د دې اوبو واک زر تر زره خپل چوپړ کې غواړو، د قشتېپې پر شان یو نوی بند کونړ کې غواړو. د دې اوبو واک زر تر زره خپل چوپړ کې غواړو، د قشتېپې پر شان یو نوی بند کونړ کې غواړو. یریږو نه هر رنګ حالاتو ته ګریوان نیسو، مونږ هغه یو چې د اور لمبو ته ځان نیسو. هغه سړنګ دی لا دې ړنګ میدان ته بیا ښکته شو، مونږ تیار یو چې د جنګ میدان ته بیا ښکته شو. هر یو منزل ته مو جدا جدا زینه وهلې، مونږه تیار یو چې د جنگ میدان ته بیا ښکته شو. لکه مغل به وخوري سر په دغه لار مات سي، په نږدې وخت کې به له خیره ازغن تار مات سي. تاریخ به بیا ولیکي موږ جنگ په ټوپکو ګټه، زر به خبر شي چې پنجاب نه مو اټکو ګټه. تاریخ به بیا ولیکي موږ جنگ په ټوپکو ګټه، زر به خبر شي چې پنجاب نه مو اټکو ګټه. هر یو منزل ته مو جدا جدا زینه وهلې، د زمانې هر زوراور ته مو سینه وهلې. سترګې دې نه پټئ په جار د خپل قانونو ښایي، نن دې راپاسې نړیوال د خپل غبرګونو ښایي. سترګې دې نه پټئ پرېدا د خاتمې وبولي، د پاکستان ظلم د غیر انساني وبولي. د خپو د ګوتو نه شروع ان تر سنګله وسي، زما د حق پختله باید سر تر سره وسي. د انسانیت په نوم نور هر درد ته ملهم غږیږو، نور خبرې په قلم کو په قلم غږیږو. کفر ته مه باسئ، ایمان څخه زړه مه توروئ، د مسلمان څخه زړه مه توروئ. په سپین کابل بیا د قتلونو جنډې مه جوړوئ، د افغان وژنې په نوم نورې جبهې مه جوړوئ. تازه یې پرېږدئ له سکروټو ایرې مه جوړوئ، بیا څنګه سترګې غړوئ، بیا سرګردانه ګورئ، بیا کومه ورانه جوړوئ، بیا کومه ورانه ګورئ. خل فصل وکري آخر کې ترې یاقوت او زمرود واخلي، مونږ قمقلان ترې نه آخره کې باروت واخلو، مونږ قمقلان ترې نه آخره کې باروت واخلو. چې په سور اور زندگی دی وي خو تا سره دی وي، جانان ملنګي دی وي خو تا سره دی وي. په سور اور زندگی دی وي خو تا سره دی وي، جانان ملنګي دی وي خو تا سره دی وي. ژوندون د له سختیو بدبختیو سره مخ وي، ټول عمر غریبي دی وي خو تا سره دی وي. ژوندون دی له سختیو بدبختیو سره مخ وي، ټول عمر غریبي دی وي خو تا سره دی وي. بلا پیغلو په لاس کړله خو هېڅ خوند پکې نه و، وجلۍ بنګړي دی وي خو تا سره دی وي.